د اماراتي مسؤلینو او عامو خلکو په یو ټغر راټولېدنه. کندوز ته د اماراتي مسؤلینو د سفرونو په دوام تازه د هیواد د سرحدونو، قومونو او قبایلو چارو وزارت ګډ هیئت دغه ولایت ته راغلی. د یاد وزارت د جرګو معین دغه ولایت کې د نظام ثبات او د ولس یووالي او انسجام تر سرلیک لاندې غونډه کې د ګډون پر مهال د ولس ترمنځ پر یووالي ټینګار کړی. هغه له ټولو خلکو وغوښتل تر څو خپلې پخوانۍ خپلمنځي دښمنۍ شاته وغورځوي او د هیواد د پرمختګ لپاره کار وکړي. موږ او تاسو ته بل انعام او احسان الله راکړ چې شکر د ټول ولسونه، ټول قومونه د افغانستان وګړي، د هر ژبې خلک چې دي، د هر قوم خلک چې دي، د هر عنعنات او کلتور رواج خلک چې دي، نن شکر ده په هر ځای کې په یوه میز، په یوه چوکۍ، په یوه کاسه او دسترخوان باندې سره راټولیږي. ورته مهال د کندوز ولایت ځایي مسؤلینو یاد هیئت ته د ښه راغلاست ترڅنګ د ولس د ستونزو پر هواري او د هغوی ترمنځ د ورورګلوۍ فضا پر رامنځته کېدو ټینګار وکړ. نظام چې څومره غښتلی او پیاوړی وي، دا ولسونه هم په پښو درېدلی سي، هیواد هم په پښو درېدلی سي، د ولسونو ستونزو مشکلات ته هم رسېدګي کېدلی سي. نو نن غوښتنه همدا ده چې د دغه اسلامي نظام ساتنه او د دې ترڅنګ درېدل ستاسو مسؤلیت جوړیږي. دغه معلمین یا وزیران په بار بار موږ تاسو شاهد یو، راځي موږ د ولسونو پوښتنه کوي څه ضرورات دي، څه مشکلات دي، هغه مشکلات دې اوري، هغه مشکلات و مشرانو او وزیر رب ته، ادارې ته او امیر المؤمنین حفظه الله پورې رسوي. د دغه قدرداني باید موږ وکړو. له دې سره یو شمېر قومي مخورو چې یا د سره غونډه کې ګډون کړی و، د اسلامي امارات کړنې وستایل او خپلې شته ستونزې له راغلو مسؤلینو سره شریکې کړې. د دې نظام اوس موږ ته چې پکار ده؟ وحدت، یووالی، انتفاق، همبستګي، لاس په لاسو او د دې نظام په شا ودرېږو او انشاءالله ټول ولسونه د دې نظام په شا ولاړ دي. قطعا انشاءالله مشکل نسته. شب روز امارت اسلامی افغانستان به خدمت ملت است. یک وقت بدین خود ما شاهد حال هستیم از باغران که مثلا طرف دیگر می آمدیم تا صبح نشود در قندوز آمادگی کردن نمیتونستیم از خاطری که دوزا و چپاولگره. امروز ببینید در هر کنج کنار از روزانه که در شبانه مردم دیگر گشت گذار میکنه. د هیواد د سرحدونو، قومونو او قبایلو چارو وزارت ګډ هیئت په داسې حال کې کندوز ولایت ته سفر کړی چې تیر 3 کاله په دغه ولایت کې سلګونه خپلمنځي دښمنۍ د اماراتي مسؤلینو او قومي مخورو په بیا هڅو په دوستۍ بدلې شوې دي.